أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله تبارك وتعالى ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء ذ قرباني ذ مسائلنا يودير أهم وضروري مسألة بدي وقتي بعض خلقي روشتي أغدادة شبا جاموس پمیخا اردو کی وہ تبین سوئی پدے بانے قربانی کی گی کنے کی گی کہ دیش عام مسلمانان عوام دا دینا خبرم دیر نئی مسئلہ دا مسئلی بنیاد دا سی دیں بعضی خلق منگ توائی چی تاسوائی چی قرآن و حدیث پورا دین دیں چاہتا پا کی ضرورت نشتا دے پا دی قرآن و حدیث کی طول ہر سچی انسانانو تا ضرورت داری محتاج دی دا بیان شوید نزائی منگ تا پا قرآن و حدیث کی چی دا پورا دن دے دا میخی جاموس یا بینس نم وخیوی چی دا پا قرآن کی یا پا حدیث کی را نو چی ندے راغلے نو دین نمگڑش نعوذ باللہ نو دا خبری مقصد اسے دے مقصد دا دے چپ دی دین کی مولیانو تا امامانو تا ضرورت دے دا یو امام تابیداری با تخام خاکے ولی یو امام راولگی دا اغدا میخا جائز کرلا قیاس وکو اچھا آغا جائز کرے دا قرآن و حدیث کی نشت دے مدامی خچ دے آغا جائز کرے دے دا خبر پا دی وقت کی عام چلی گی خلقی تپوسو نم دیر کئی معلومات ام دیر کئی چی رزی خاص کر پا منگ اوتا سبان دائی دراز خلق کی چی زی منگ تمی خب قرآن و حدیث کی وقت غرض دی خبری ندا دے چی قرآن و حدیث کی نوا امام ابو حنیف رحمت اللہ لے راغے پا غبانی وحی وشوا او نبوت و تراغے اغا جائز کردے دا یعنی دی امام ابو حنیف رحمت اللہ لے پا خل جائز شوی دا او تاسو اغا نما نئی اگوری دمر لوی سڑے دے چی قرآن و حدیث نم گڑے او دپا کمی خراب ویس دا خبری غرض دا زمان عقیدہ دا دا اول قرآن و حدیث چی دیتا دین اسلام وی دا پورا دین دے دا قرآن کریم دا آیات اليوم اکملت لکم دینکم پا عرفات کے نازل شوئے دے اللہ فرمائی استحس دین ما پورا کما اللہ پورا کرے دے او اسلام میں دلغو رک زمنگ دین چی اللہ پورا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم رانا واخستا زمنگ پا دی دین کی دسی خبرہ چھ منگو تا ضرورت لڑو او دا جنت او دا جہنم خبر ای نمگڑی پاتے نشو ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شئی پا دی قرآن کی ہر خبر اشتا دے جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاسر عنہ افہام الرجال علم خو قرآن کی پروتے میخا کتا تا ندا معلومات دا ستا دا علم نقصان دے ستا کمی دے پا دی قرآن کی دا اشتا پا دیا حدیثو کشتا دے منگی رستا دلائل ذکر کرو نو غرص دا دے وی چی تاسو خلقو توائی چی رم مذہبونا پا کی چارا ہستی دی اگورا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دمر لویا کارنامہ کردا چی میخ اللہ و رسول نو یادا کردے و دا یادا کردنا منگ تا پوس کرو چی دا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ مخ کی صحابو پا دور کی میخ حلال و که حرامو ذکر دے خود نبی علیہ السلام نرستو اتیا کا لرستو دے پیداش او چی بیا غٹے دا او امام کے دا او بیا وفات کے دا دے
او مذهب خوریدنو سل کالا پکی بیا نور تیرو نو پدی دو سو کالا موده کی صحابه کرام و تابعینو کی میخا د امام سیب نمخ کی حلال و که حرام و کدوی وی چی حلال و نو خپل خبر پخپل خراب کړه چی حلال و دا سڑی لا نو راغلی او میخا حلال و چا حلال کرده و اللہ و رسول او کتا سوائی چی نو حلال نو دا کم زین حلال شو پا دا وحی رالا نبوت راغی زمان ایمان و عقیده دا چی نبوت پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورا دے لاغن رستو بل نبی او وحی ندر آغنی نو که دا حلال کری او دا دانا چی سل کسان را طول شی او زر را طول شی او اللہ و رسول نی حلال کری او دوی حلال کی دوی تا با پاتی دا قحرام دا دیتا حلال بینوی لیکی دا چاپ خلبا دی حلال حرام نجوڑی گی حلال و حرام با اللہ و رسول کی او که دوی وی چی نمیح حلال و قرآن و حدیث کی راغلی و ام دغا زمان خبره ده چی قرآن و حدیث مکمل دیده ویلی که گی بازی خلکو نچی لا رو رکش کلوی تکبیر تحریمه با منزک وخی دلتا زمان دی گاوان که امولا دی آغاوی وی تاسو قرآن که وخای چی در پاکستان قبله با کم طرف ده قرآن که وخای مطلب اسه ده د پاکستان نوم خو قرآن کې نشي خودلی نو موږ به خلکو ته ووایو چې اهل حدیث وګوره دین یې نیمګړی دی نو هلکه دا کم قرآن چې ما په ایمان راوړی دی نو دا تا نه دی منلی که نه ته شیعی ته څلوېښت سپارې منې خو همدقه قرآن دی مطلب یې څه دی قرآن کې خو د پاکستان یا افغانستان یا هندوستان دا نومونه نشته چې نشته دی دوی به لا جواب پاتې شي اور قرآن کریم کے دوے مسیح کی آیات تے خود دوی پستر گو پٹے دی اللہ رب العالمین فرمائی وحیث ما کنتم فولو وجوہکم شطرہو چی کم زیکی یاست مخ بیت اللہ تا واڑوئی پا دی کم زیکی چی تاسو یہی مخ با بیت اللہ تا اڑوئی پا کم زیکی پاکستان ہم راجی افغانستان ہم راجی قرآن خو نمونہ نہ ذکر کون بے خو با قرآن قرآن نوے بے خدا دا جغرافی کتاب جوڑے دا بیا خدا دا تاریخ کتاب پر ویلہ بے نمونہ ذکر کرو چہ ہر زیکی استئی پا مخ دزمکا چہ کم زیکی مخ بک بیت اللہ تاڑا ہوئی دا حکم ما تم دے دا امریکی والا تم دے دا ہندوستان والا تم دے دا مغرب تم دے دا مشرق تم دے دا شمال تم دے دا جنوب تم دے نو غرض میں دا دے چہ عام خلق خود دین اڈیر نخبری گیا خدی چہ نخبری گیا بے بدا دی ملیانو نا دا خلقو زړه تور شي داسې خبرې به وکړي چې انسان زه دا وخیوی په ته به وایې چې تا نبی علیه الصلاة والسلام دوی ته نعوذ بالله خیانتګر ښکاري دا وخیوی یعنی نبی علیه السلام نه ده بیان کړی د پلانکي امام بیان کړه نو چې پلانکي بیانول او نبی علیه السلام نه بیانول نعوذ بالله خیانت وکړه په دې کې زمونږ دا دین الله رب العالمین دا پوره کړی دی یو حدیث واورا زمان سمرا پورا دین دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من شئ ان یقربکم من الجنہ دسی شئ رشتا چہ تاسو جنت تنیز دے کئی ویباعدکم من النار دور نم لرے کئی الا وقت امرتکم بہی ما تاسو تا دا اغی امر کرے دے دا جنت خبر او دور دوانا بی دا تویلی دی دا جنت او دور خبری بیان کری دی دا حلال و حرام و مسئلی چی میخ حلال دا که حرام دا خو غٹا مسئلہ دا دا با ولی زمان پا دین کی نئی بیان شد و چی کلا کتابونو کی و قصہ لکلی دا و عام خلق کی مشہور دا و چرتا دا دی باہر نا دا دی خوڑونو یو چندخ راغلی و کوئی تا پریوت نا دا کوئی خپل چندخی دا خوڑونو دا دی چندونو خپلی نو دا دی کوئی چندخو تا ویل چی بہر با سمرا او بیو دیری او بدی نو دا دی کوئی چندخو تا دا دوان لاسونا دسی کی غستل پا دی او بوکی چی دمرا بی آخا ویلی بی اقلا دا دینا دیری دی لگ بی شاعتا شا وی دمرا بی نو بیو تا دا طول کوئی یاد که چی بہر با دمرا بی آغا و تویل تاسلی دی لی تا بہر نئی و تلی بہر خوڑو نا دی سمندرو نا دی دریابو نا دی سیلابو نا دی دنیا دو بی او تا بہر با دم رو بی وچی کل دی انسان علم کم زوری فهمی لگی آغا وی چیر بس دا غیو مولا دی و دی سر بار سی و قرآن و حدیث کسی دی چی قرآن و حدیث مکمل نئی او پورا نا دی پورا نئی ندالا کم کتاب دی چاگا منتدین پورا کرد دی
رسول الله علیه السلام فرمای دا ټول خبر می تاسو ته بیان کړی. ابو ذر رضی الله عنه فرمای و من رسول الله علیه السلام په دغه حالت کې پری خو دورانه لاړ چې په اسمان کې مارغه الوزه وزر خوځي د دې مراته بیان کړی. قران کې آیاتونه راغلي صافات وزر خوري دا ټول خبر منګلا شریعت بیان کړی. سلمان فارسی رضی الله عنه د یو کافر بادشاہ سره ملو هغه پورې مسخره وکړه وستا سو دسی دین نه چې دا د سماتی طریقه تاسو ته خې هغه تو ویل او زمونږ دم رخ کولې دین دي چې مونږ ته او د سماتی د ناشتي طریقه هم خې چې قبلې ته به نه مخ اړه نه به ته شا اړه د قبلې نه به ځان بچ چې یو دین دومره پوره دین دی چې دا حالت دا د سماتی دا خو یو عادي حالت دی چې شریعت مونږ ته دا ویل دا خو لا پرې د چنه نه وځي کما خپل مخ کې کې راوځي کما برا مخ کې کې نه نوځي کما دعا به چې را پاسې دې کما به چې یو دین دومره پوره خبرې بیان کړي دا غ دین کې بد میخي او دا د حلال او حرام مسلې ولې نه. بل خبر ادا ده چې دوی وایي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه حلال کړي دا هغه قیاس وک په غوا باندې چې راته د غوا په شانته ده بس دا حلال شو. زما عزتمندو قیاس په دې باندې علما پوهیږي زمونږ په دین کې قیاس دلیل نه دی دلیل قران او حدیث ته قیاس د دې عالم د پاره به دلیل دا خبره به پر اخکار شي مظهر دی مثبت نه دی په دې باندې علما پوهیږي. روز براشو خپل خبرې ته چې دا په کوم دلایل باندې میخه بینس جاموس په عربی کې ورته وایي دا حلال ده او قربانی سیدا او دا جایز ده. دلیل پارا اول دلائل تبراش قرآن و حدیث پا کم جبا کی دی پا عربی کی دی عربی کی دا عربی دا ٹکی معنا با منگ تا عرب کی لکا منگ چی پختو وایو نو منگ تا معنا پختنو کری دی پختو کتابونی راتا کی زمنگ دا پختو حل نا عربی سرشتا نا دا اردو والا سرشتا زو اردو والا حل چی دی د اردو په کتابونو کې شته د اردو زبان سره د عربی والا او پښتنو سره نشته نو د عربی د جب حل د عربو سره او د عربی د کتابونو سره وي. عرب جامو ستوي عرب زړه عرب یادو مونږه د نن نسوار لسه او پنځل لسه او دو زره کال مخکې عرب چې اغوی جاموس په هغه وخت کې څه شته ویلې نو اغوی لکه څنګه چې په اوخانو کې قسمونه دي ګوره یو اوختا ولیکیږي عربی دم اوخده یو ده مسحربی دم اوخده بلته ارحبی وی او بلته مجیدی وی دا اوخان دی تور پکشتا ده تک سپین پکشتا تک سر پکشتا برگ برگ دا ټول پکشتا ده ټول تو اوخان ولیکیږي دم یې خچ ده دا د غوا نسل ده غوای په دغه رنگ کې ده او میخه په تور رنگ کې راغلی. عرب لغت والا دا وای چې دا او دا یو نسل دی نسل د دوی ماده یو ده د یو جنس نه پیدا دی نو دا د هغه نخه ده د هغه جنس ته د هغه نه مشترک دی. کم حکم چې د غوا ده دغه حکم د میخم دی. اوس رازو لغت کې منجد یو کتاب دی د لغت همدغه شانتی تهذیب لسان العرب معجم الوسید جواهر القاموس در دومره کتابونه د لغت دا ټول وای چې دا میخه جاموس او بقر دا دوانه یو شی دی. په خوانو زړو عربو با د میخه تم غوا ویلې او دغه میخه چې دی دا د غوا د جنس نه حساب کړي نو چې کله جنس یو شو کم حکم چې د غوا دی دا به د میخه غوا حلاله او میخه حلاله ده. بل طرف ته اجماع اجماع دي ته چې ټول امت پر راجمش اجماع د مسلمانانو دا امام ابن المنذر رحمه الله هغه په الاجماع وصل وی صفحه کې فرمایي 47 صفحه کې هغه فرمایي هغه وایي چې انعقد اجماع المسلمین د مسلمانانو په دې باندې اتفاق دي چې میخي حکم په زکات کې د غوا په شانتي دي. کم زکات چې د غواګانو نه اخستل کیږي د غواګانو د مالک نه امدق قدمی خیدې نو چې د زکات حکم
او د جنس حکم یو شو د ذبح او د حلاله کې حکم یو شو. بل خبره چې دا په نور واضح شي څلور مذهبونه په دې باندې امام مالک رحمت الله علیه، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل دا ټول داوی چې ان الجواميس من انواع البقر دا امام صاحب نه دا جایز کړي. میخه د غوا د قسمونو نه یو قسم دی او غوا قرآن ذکر کړي دا، نو قرآن چې یو جنس ذکر کړي لکه اوخانو کې عرابی شته دی، قسمونه بختی پکې شته دی، بل پکې شته دی. قرآن یو قسم ابل ذکر کړي، د اوخ یو قسم چې ذکر شو زیړ تور خړ برګ دا پکې ټول راغله، نو قرآن غوا ذکر کړه او میخه قسم دی دا پکې خود په خود راغی. که قرآن کریم د ټولو حیواناتو نمونه ذکر کوله نو دا قرآن کریم به دیر سپاره نه دا به بیا په لکاو سپارو ته رسیدلی. په قرآن خو غټی غټی خبرې راواغست. اوس به راشو نبوي احادیثو ته. علی رضی الله عنه هغه کس دی مسند الفردوس دویم جلد یو سل سریر الصفه کې امام دیلمی رحمت اللہ علیہ فرمائی آغا وی علی رضی اللہ عنہ دا صحابی دے دے نبی علیہ السلام دے ترزوی دے وزمیم دے او دے چی دا خبر کئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لا پیدام ندے دے وی الجاموس تجزو عن سبعت فی الازحیہ میخا پا قربانی کی پا دیبانی وہ کسان شریکی دلیش سو کوئی علی رضی اللہ عنہ پا اغا وقت کی وی چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لا پیدا صحابو پا دی قربانی کری دی او صحابی چی وی چی پا دی باندی وہ کسان شریک دی لیشی دا دی حکم دا مرفوعی صحابہ چی احکام بیان کی مطلب سی دا بید نبی علیہ السلام نا او ریدنی. دویم عکرمہ ابن خالد دے فرمائی زمو قرر شما دا صحابو پا دور کی زکاة راتو لولو باندی وی چلانم سے سپنگیری میں اولی دل دا نبی علیہ السلام مشران صحابہ و سپنگیری سو مسئلہ کیم اختلاف راغے وی دغا سپنگیرو راتویوی لی والجوامیس تعد فی صدقت کل اباقیری دا صحابہ دی سپنگیری دی وی دوی راتویوی لی چھ میخا دا غواگانو پشانتی پا زکاة کی وشمارا دا میخی او دا غوا زکاة یو شانتی دی حکم یو دی شیر یو دی چھ یو دی یو شانتی زکاة دی. دا اغا حدیث دے چھو صحابہ کرام موجود دے او مصنف ابن ابی شہبہ درہم جلد 221 صفحہ کی کتاب الزکاة کی دا حدیث راولے. درہم روایت امام زہبی رحمت اللہ علیہ پسیر و اعلام النبلا کی سلورم جلد 309 صفحہ کی فرمائی ابن سیرین رحمہ اللہ فرمائی مشہور تابعی دے چھو در زیاد صحابہ لی دلی دی دا صحابہ و شاگرد او اغا تابعی دتا سید التابعین دا تابعین و سردار دتا ویلے کی وی بدای زمان پدی علاقہ کی و سڑے نا جوڑش چاو تویل چی دا میخ پیو لخلی عبد الرحمن ابن ابی بکر پسی جواب ولی دا غد میخو کار کو عبد الرحمن ابن ابی بکر چی دے دا صحابی دے آغا تویل چی و میخ راولے گا چارا تویلی دی چی دی پلانکی مرز لی دا پی خلی آغا ور تا دا آغا زین دا میخو کاروبار کو وَإِنَّهَا سَوَمِيخِ وَتَبْتُحْ فَكِرَا وَلِهِ دا شئے پا اغا وقت کی پا مدینہ کی پا صحابوں کی موجود دے او دوی وئی چھنا روز تپلان کے مولا سے براغ ہے وہ جائز مولا نا چھ مولیان راجہ مشی او اللہ و رسول نہیں جائزہ کڑی گورے نجائز کی زما پا خلا وستا پا خلا و دا مولیان پا خلا حلال حرام نجوڑی مدلتا دا خبری مقصد دا شئے چھ میخا اغا جاموس یا بینس پا لغت عربی کی عرب وی قرآن کریم کی بقر راغ لے دیں اغوی وی دا بقر دا غوا یو قسم جاموس میخا دا. بل طرف تا دا صحابہ کرام و اثار دا علی رضی اللہ عنہ مصنف ابن ابی شہبہ عکرمہ ابن خالد الشیاخن اغوی دیر صحابہ سپنگیری میں ولی دل امدغ شانتی دا عبد الرحمن ابن ابی بکر دا دیر طول روایت دے چھ میخا دا چھ دے دا غوا پا شانتی دا پا اسحیہ کی پا قربانی کی پا حلال والی کی دا دا اغی جنس دے. امدغ شانتی امام مالک حسن بصری عمر ابن عبدالعزیز ابو یوسف ابن مہدی دا
تابعین دی دا ټول دا وای چې میخه دا د غوا د قسمونو نه یو قسم دی حکم د دې دوانو یو دی سو وشو چې قران کریم کې دا د میخه نوم نه دی راغله نوم رانغه دا د اغه قسم دی بقر قران ویل دی غوا د غوا چې څومره قسمونه دی مونږ ته پته ده مونږ ټول حلال ګنو چې هر قسم غوا د مونږ ته حلال ده ولی قران کریم غوا ویل دی نو د غوا په قسمونو کې یو اغه الجاموس یا میخه بینس دام راغلی ده په دې باندې قربانی د ټول امت په نسبانی صحیح ده حلال ده چا حلال کړی ده قرآن حلال کړی ده قرآن کوم ځای کې حلال کړی ده قرآن کریم کې آیات ته و احلت لکم بهیمۃ الانعام اے امتا د په سورۃ مائده کې اول آیات ته ستاسو د پاره بهیمۃ الانعام چارپایان چې کوم شریعت جایز کړی دی دا حلال دی په چارپایانو کې راته غواګانې حلالې کړي دي او میخه د دې د جنسونو نه او د دې د قسمونو نه یو قسم دی نومونه خو په قرآن او حدیث کې نه زما شته دی او نه ستا شته او نه د بل شته او نه د دې وطن او نه د بل وطن شته نو مونږ به څه وایو چې یاره هیڅوک هم صحیح نه شو ځکه د پلانکي نوم قرآن کې وښایي یو سړی به راپاسي او به وایي چې ته صحیح ملا ځان ته وې زه ته دې د خپل نوم ماته قرآن کې وښایم که ته صحیح ملایې د خپلې علاقې نوم دې قرآن کې وښایه نو دا به غریب به نوم نشي ښودلی ځکه قرآن کې خو نه دی راغلی نو د دې به دا مطلب وي چې دا ملا په غلطه دی نو میخه بې شکه د امت په نسب باندې په دې باندې قرباني هم صحیح ده د دې که نری او که ښځی میخه یا سنډای وو کسان پکې شریکېدلی شي یو کس ځان لم کولی شي او آخره درجه د وو کسانو ده او د غواګانو د قسمونو نه یو قسم دی علی رضی الله عنه پخپله فرمایلی دي چې په دې باندې وو کسانو پورې شراکت کېدلی شي او د صحابه کرامو په دور کې دا وي خو په مدینه کې ځکه کمې وي ځکه چې دا د ګرمو علاقو دی خوا د دې زمونږ استاسو د وطنونو شی او د پاکستان او د هندوستان نو هغه طرفونو ته د دې استعمال کم و نو چې کم و دا به ډېره نه ذکر کېدله هغه طرفونو ته غوا زیاته وه د غوا استعمال هغه طرفونو ته کم و د ګډانو د چیلو نه نو قرآن کې ګډان او چیلې ډېر زیات استعمالیږي ولې استعمال یې زیات و الله رب العالمین دې مونږ تاسو په دین باندې پوهه کړي په دې باندې خو پوهه شولی د چا په زړه کې څه خبرې ځکه پوښتنه یا تپوس هم کولی شي قربانۍ کې ځناور چې کله دې وخت کې قربانۍ څاروی دی هغه لیونی شي خلک سوی سترګۍ وکړلې وران شي لتې وایي او نه رانیولی کېږي د آرام د پاره نشه ورکولی شي د آرام د پاره چېرې دا داسې ځناور دی چې خوالم نشي ور اوبه ورته نشي کېغوستلې ګیام ورته نشي د آرام د پاره چې لږ دمه وکړه په قلار شه نشه ورکولی او که بالفرض وتښتېده او د قربانۍ ورځ وه او د نیولو هیڅ چانس او درکې نه لګېده نو بیا د ټوپک یا د تمانچې په ډس باندې بسم الله الله اکبر به ووې ډس به پې وکړي هغه به راشم لیکه چېرته مړو هم حلال دی او که نه راشم لاستلې او زخمي ور به شي چاړه به پې راکاږي او ذبح به شي بس دی سبحانک اللهم وبحمدک.